الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد زما محترم حاضرين مسلمانانو فدیوراتو کی زمانگا پوئے تفسیر پنکر کی شروعی ننکوین مرازا زمانگا درس شروع شوئے دے اور زمان دا عادت دے چکلا دا پنکر پوئے تفسیر شروعی اور بسم اللہ وان نمیار دے انشاءاللہ دا بیان اور دا تقریر دا بارا نظم ذکراری مصروف یردی درسومی مرمانومی اور بدیم یارید ما چلتنارا کے سحادثہ رانشی اور مانا دو تفسیر سرا بلشی و بارزائیم نداسی شاید در زمان زلق واری چیزا اصل لاشم نشبیا بانام جوشی نبیا زلق کی گی یا دائم ندار سائتے داکا اللہ کلے ماتدار وحنا یاد دے چندر جعفر جسے جوندے ہو اور زمان والی سے سوال ازرات لما ہمیشہ کے سہار مزدہ وقتی رائے رما والی سے صحابہ ناس کو دائر امینہ آگے محبتو اور جانائینا بعد عبدالترافر جسے اولاد عین جنتون عرب کی اولاد بہترین مقامات ہوگی معظمان مر کرو اور یہ خواہ زمینی مر کرو داغر زمینی اور محبت اور زاندر داستان دے واللہ دے حمد امن کرنا کی سرائر کو والا و اولاد وقت جنتون اور کی نوزے زائر ترات لرو نازر پر فرض گرما فرض ذمداری گرما اور فلا وردی اور قالب اغفالب گرما جاسم ارگری دنی علاقی دکری جوندی اور سو وفاتی داکور زمون خواهد مردوی دی نظام بدیمیان واضر آگلن چاہ زرار دوستی اور زور تعلق اغاو پالب بیا ختم قرآن آیا بانا جوڑا شوا او دا ختم دا قرآن کریم دو سکانونا پریزائی کی ہفتواری درس دا قرآن شروع دادر زمان دیر نزدیر مرگر آرور داجی عبدالغافر و دادر مرگر پا صلاح روشر اور زمان مولی محمد ابراہیم براتا آگر کسو امان پورے درس کرو بیادا آگن بعد زمان کا حرون رشید پولی سے چاہو موجود دیر دنین دارین آگر درس ہوگا آگے افتتان تورسو اللہ دکھار بغیر اجر کی اور زمان بیان اجر آج اللہ عبدالغافر جسے بیدار کو والا تورسو وہاں درس افتتان تورسو دلو دنین صورتنے بروحیو اور دائے مختصر ترجمہ کن چونکہ زمگا دور تفسیر لا پروسہ کارم زمگا دیر بہترین عالم اور دیر بہترین مقرر مولانا جمشید سے آئی راغلی ہوں نن بیائی راغلی ہوں نمار تغیر آزا زمائے پروگرام دے
دے زیخ پلکن ما سراور شاہ زباسی ترجماؤ کو مطبلک بیانو کی نوائیو راگلی زرد دریو سورتونو مختصر ترجمان مطلب وان اور جانا انشاءاللہ علامہ مولانا احمد جمشید سے علیبہ بیان کئی اور تاسو دنیا وطنا سے قرآن کریم کی اللہ سانو مضامین اہم بیان ہے یا لفظ توحید چاہتا یو دے دار شریک و داری سردار حسوب نشتا دین دے پیغمبر و رسالت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے اور رشتین پیغمبر دے درین دا قرآن کریم رشتین والے جو قرآن کریم یا رشتین کتاب دے دا اللہ کتاب دے اور سرورم خبرہ چھ قیامت بخا مخار آجی دا سرور خبر آمی اللہ بیانے دیر سرور والو خبروں باندی کنا قرآن کریم کے بیو صورت کے دا سرور والا ذکر کی کنا قرآن کریم کے بیو آیت کے دا سرور والا خبر ذکر کی اثبات توحید رسالت صداقت قرآن اور اثبات قیامت اور کلام یو مسئلہ مستقل صورت ذکر گئی اور توحید باندی جدا چاہے کہ بلا مسئلہ نہیں صرف دا بیانے انشاءاللہ یو دے دار شریف اور دانی سردار اس روح نشتے کلام کو اس بات رسالت کہ پیغمبر پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ استاذ اور رشتین پیغمبر دے کلام و صداقت قرآن کہ قرآن رشتین دا اللہ کتاب دے اور کلام دا قیامت پہ اثبات کہ قیامت بخا مخار عظیم سورہ اخلاص یو دانا سورتون دے چھپائیں گے سرد اللہ توحید بیان دے پائیں گے بڑا مسئلہ نشتا دائی مسئلہ نشتے دا زکاة نشتے دا خیرات نشتے دا قیامت خبر بکی نشتا خدا یو خبر بیانے انشاءاللہ یو دے دار شریک و دانی سردار اسلوب نشتے زکاة مشرکانو جگرے بدی چاہیے نا نور استاد چاہیے آجتون پرنگئی سود بات ذمہ دار دے سود سرخوی ذمہ دار دے سود جڑی ذمہ دار دے سود اولاد ذمہ دار دے دانا چاہیے خالق اللہ نہ مانو دائے مانو چاہ اللہ خالق دے آسے پیدا کری اللہ مانو خدایوی چاہ جتنا نورم سا چاہی پورا گئی قرآن کی چکلت آگئی ذکر گئی جو اللہ وئی وَلَا اِنسَانْ دَوْمَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ کدائینا تاپوکی چا اسمان موضوع کی چا پیدا کری لَيَقُولُنَّ اللَّهُ خامہا وائی دی اللہ پیدا کری ابو جان دا منل چا اسمان موضوع کا اللہ پیدا کری وَلَا اِنسَانْ دَوْمَنْ أَرْزَلَانِ وَسَمَائِ مَا کدائینا تاپوکی سوک بر مباران وری دیوئی اللہ دام ورنش باران اللہ وری حجون انکول مزون انکول خیراتون انکول حکمدانی وردنی چی الہ و عجب پرکول والا یو دے دائی نمدل دانوی خدای سلام پیدا کری
جنگ له سړی وکیل نه ګوري نو دا باباګان زموږ وکیلان دي موږ دوی ته وایو دا نیازولي دي او دوی الله ته وایي او دوی سوال الله کته نه ورځي دا راغی عقیده وه چې دا زموږ لپاره سفارش کوي الله ته او دیو دی قرآن کې الله چې کله د هغې ذکر کوي نو الله وایي انا كذلك نفعل بالمجرمين من دارنګه کار د مجرمینو سره کوو انهم كانوا اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون ودای کراچ ودای ته ویل شو لا اله الا الله نشته اجر پورا کولواله بيد الله يستكبرون دیمه سلیمه باندې دلا دای نه مونږ چې حاجتونه الله پورا کې جواب دي دا کیا ضروري دی او دای الله اختیار ورکړي څنګه باندې ذمہ دار له څنګه سره وګي دا غي دا کیدا سورہ اخلاص کې الله وایي حاجت پورا کول والا زیما چې چا ته محتاج دی با څوک پلان ته محتاج دی څوک زوی ته محتاج دی څوک شراکتی ته محتاج دی زوی چا ته محتاج دی با قل هو الله احد وا پیغمبر شاندار الله دې کیو څنګه یو دی الله صمد الله ربی نیازا الصمد ما یصمد الیه بالحائج صمد ذات وی چاہتا جواب فریاد کی مصیبتوں کی اللہ صمد حاجت سر کن والا حاجت پورا کن والا یو اللہ دے عبدالرحمن بابا وی سہاجت چربل پاتا ہے وارن پخبر کن کے ہم کنار دے رب زمان سرد پر دربار لازمان دیوانا چاہ اللہ زمان پانا دا کارو کے دلو در مخیر ہوتی چاہ در مخیر کا اللہ کولے نو علیہ السلام زیوے در پار در مخیر باقلے ہو چاہ اگر چھوے ہو کہ چاہ در مخیر کولے نو ابراہیم علیہ السلام پار ویل ابراہیم علیہ السلام در مخیر باقلے ہو کہ چاہ در مخیر کولے نو نبی علیہ السلام تربے داغت در مخیر باقلے ہو چرٹو عرب مقابلے کولا نا اللہ ستاپ عمل ستاپ عقیدہ فیصلہ گئی دبت در مخیر باقل نشتا چیزا پیر دیئے ما زر ملاد دیئے ما بدی وہ باقلے شما یا مال بابا لامن کی وجہ آیا پر اخلاصی بدی میں اخلاصی گی اللہ صمد لم یلد ولم یولد نہ اللہ نائب سے نہ لائچا نائب نہ اللہ زیے سے اور نہ اللہ نچا زیے نہیں زیے سے ہونے پارو ولم یکن له کفوا احد نشهد اللہ لا تنسل اللہ باندی اوتانا کفوا نسر تا دا اللہ منتصر نشتا ولی اللہ بغیر دا اسباب و ظاہریو ہر ساوری ہر سویدی دار شاہجت پورا گئی انسان با اسباب گئی دیو جو قرآن وئی ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم یقینا کسان چتاسو بغیر اللہ نرامل کوئی ستاسو ہوتا کی بندیان دی دیوئی بتانی رامل کو وانا اسلام ہوتا باندھے نو گتا بوجی نو کیا اسلام ہوتا کی بوجھتے نو بوجھ پسی بوجھ کی ادھے مشرک پولا پسی اولادے مدور پسی کئی اجارہ وی چیز زمان کو نشے کو نشو
چاہے ځان د بوت وایي نو هغه پسې وایي کوم ځای کوس کېږي ستا همدا بنده دی الله وایي دا تاسو چې رامدد کړي ألهم أرجل يمشون بها هذا البيش ليجب للقيماني أم لهم يدي يبدشون بها يا الويلاس ليجب والقيماني أم لهم أعين يبصرون بها يا الرئيس درقش ليجب للقيماني أم لهم آذان يسمعون بها یا دوی ورگنش دے چور اندر گئی پانی بندہ کو مقبول در گئی نقبی خلائی خاوری شوی دی خبی کو بخاورو کی پردی دی پلاسو نیول گئی لاس اشتنا چتوا کن بدر باندیوالی ٹکر بدر کی پستر کو نیدل گئی پستر کو بخاوری پردی دی پاگوانو آوریدل گئی نو چې په وګونو خاورې پرتی دي نو ستا आवाज په سواوري نو تا به الله سی ورته ورلا ورکړ چې دوای بابا را ته ګوري او بابا زما د عامه خبر دی او چې دې را مدد کوم را رسی نو ځوان را مدد شي کړه بابا په خپل زموږ ملک کې دا مصیبت و د دې ځانه به سپای سانګرو تواج وږي اور روان به ولکه چاته دي کته کته به کتل تسبیح به اړولې روان به چاته دي زپیر بابا لازمه اما وینو چې په دل به ولازمه او دا به عقیده چې ما ته ګوري او ما ویني اذان ته به وی مسلمان ولن یکن له کفوا احد نشره الله دا په الله باندې یو کنه و دیما سنینا وری شیطان اڑی زگاو خپل کار کئیو آپ اول زور بدی لگئی چې د ماتا عقیده خراب کی نو چې کله عقیده برابرۍ نو بیا زور بدی لگئی چې دا اعمال خراب کی چې اعمال برابرۍ نو بیا زور بدی لگئی چې هغه حسد او بغض پیدا کی یو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام اب مسلمانانو تاوی ان شیطان قدائسا ایابد المسلمون ولیکن فی تاریش بینهم شیطان نامی دشو دے دے خبرنا چه موحدین بدا غیبادت کی شیطان بدی پوزے جسوک واحد شو آغا زما عبادت نکے جسے کہیے ولیکن فی تاریش بینہو خواہا شعور لمسون کی بنیاد دلائی کی نو بیا یو ورطا لمسی حسن و بغض پکی پیدا گئی نو چا عقیدہ ایسا بشی نو بیا دغا گئی بعد خلقی ایدہ امریکی و لندن میں آشی او دی امریکا او لندن چرایشی او سپوتر باندې جوړ شوی نو بیا د ویښتو بیا سخت دشمني هغه برېتي ورسره هم بیا کړی او چرایشي نو وایي ویره په امریکا کې ډېر ښه خلک دی نه دروغ دی نه دوکش دی نه داس دی نه داس دی یاره دا دلته وایي دا مسلمانان دی نه خو سړی وایي چې لرې وتښتېدی هلکه د هغې نه یې جړه کټ کړې ده آئینے عقیدہ کا پاکڑی رہا نو کاغا نیر خسرانی شی نو جنت تنشی دے شیطان وی تاس میسن برابر کری اگئی پزائی پری ہوئی تا پسر آگل ہے ستا عقیدہ برابر دا نو ستا پا عمل زور لگل چی عمل لر خراب کی یا صحابی رہا گئے نبی علیہ السلام تاوئی زمان پسرکی وسوسی راضی نبی علیہ السلام ورطوئی ذالک عین الایمان دا عین ایمان دے جستان سرکی وسوسی راضی دی سمطلب ہو دا دی مطلب دا جستان سرکی شیطان وسوسی اچھوئی دا دی ایمان میں خدا دا سرکی ایمان دے زگر شیطان وسوسی اچھوئی جزرکی ایمان نو شیطان سگئی
پروان کندر کې غل څنګه چاري دزي غل هغه کندر دزي هغه کور دزي چې کې خزانه یې او کې پیسې نو چې ستا په زړه کې سورہ اخلاص کې ناستا او مسله توحید کې ناستا شیطان روانه کوي او تا د دین اړای نو دا دو سورۃ وایا بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق وا پیغمبر پناه غواړم پرمشتون کی من شر ما خلق د شر سره چې پیدا کړی دي ومن شر غاسق اذا وقب او د شر دې اړینه کله چې پریوي ومن شر نفاثات فی العقد او د شر په ګناه په خطو کې په مجالسو کې ومن شر حاسد اذا حسد او د شر حسد کوونکی نه کله چې حسد کوي ځکه حسد کولی چې زړه راشي نو هغه بیا خبره دا وګورم نه دی خبره باندې ده دا مرض زموږ په پښتنو کې ډېر دی حسد کولی چې په بغاوی بیا یې کار څه هو کېنه وتا نه او بیا مولا کې ګورې بیا دي ځکه هغه بیا د بل مولا خبره ته وته سره نه دي زه کوی مولا یم ګره بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس وبغبر پناهوالما پرد خلقو ملک الناس ودار خلقو الہ الناس حاجت روا خلقو من شر الوسواس الخناس شر وسوسه جو کی پڑھنا چا بیا جوانی و سوسیہ چاہیے الذي وسوس في صدور الناس آج و سوسیہ چاہیے سنور خلق کی من الجنت والناس کاغذ پیر یاد میں یوں کل بندگانونا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین دا اللہ مناسب صفت کردی اللہ لا آیا اللہ چاپالون کے مخلوقات دے الرحمن الرحیم آپ میں ربانا و خاص میں ربانا دے مالک یوم الدین آیا اللہ چلوات دار دے درد قیامت ایاک نعبدو و ایاک نستعین خاص تا عبادت کرو دبل چانے کرو خاص تا نا امداد پاڑو دبل چانے نہ پاڑو موس کے خدا ہوئی ایاک نعبدو و ایاک نستعین اچھے باروزی نو بیاوی پیرا بابا را مدد شا لو ہے زوانا نو دا موس کے ویسوی تو دا موس کو مطلب کویا بھی کاسی تو دی چوری خویاو وائی اور مرے کو مطلب نہ پوئی گی تو دی دا خدا خبر مگری ناغوی تو دی چوری خوری ہم یعنی تو ادا ہوئی ہے لوگ کو مطلب نہ پوئی گی دیو کو مطلب نہ پوئی گی ایاک نعبد و ایاک نستعین وئی مطلب نے خبر نہیں چی حضرت سوالا نو کو جماعت کے دعوی چی بارو دی وی لوہ زوان اپنے کیا را مدد شے اور پھر بابا را مدد شے ایاک نستعین سے مطلب ہو اہدنا صراط المستقیم کلاک کے منگا بنے گا لار اوکے مندانی گا لارا ننے گا لار سشے قرآن کریم نو کموس کی وائی او جا قرآن تا کیمینا و رینا نو تاسی اللہ تا درو وائی صراط الذین انعمت علیہم لا دا کسانو چتائی نام گڑے پا گئی چلا گئی باندی نعمت گڑے احسان گڑے چا انبیاء دی صدیقین دی شہداء دی صالحین دی اللہ دا گئی بلارا مطلق کا غیر المغضوب علیہم چندیا چھ غضب شوئے پا گئی
ځکه په بني اسرائیل هم الله نعمت کړو یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت عليكم نو اسنه چې هغه وي دا موږ یادایي ورپسې وي غیر المغضوب علیهم چې هغه نه چې غضب پې شوی دی او په هغه یې الله نعمت کړو خو بیا پې غضب شوی دی ضربت علیهم الذلة والمسکنه مور د ذلت لپاره پې والی شوی دی والضالین او ندی آگا چاہے ایران و پریشان ہوئی چه من چاہ بسرار شو دا چاہ ورنو دا اللہ مہربانی و دا اللہ کرمو بدی زائی کی دولس کالا مخی دا دلغاگر حدیث پوینا دا قرآن درس و شو پاندور جبات کی اور اصحاب تاورا سے اول مولی محمد ابراہیم دا پنجبیر علماراتا ہفتواری درسو سورہ نام کو ریاضوں کو سورہ نام میں مولانا روم رشید علماراتا اور کو اور اصحاب تاورا سے دو ختم آئی کہ منگا دعوت را کرے ہو زمان کو ارادہ ضرورت بیان کو چونکہ زمان خم آگرے بہترین عالم اور بہترین مقرر مولانا جمشید سے اور پنجیر دار درس ترازی نراغلے مردان سراؤس مردمان اخبر کرے اللہ کھالا دکھواسی ما میشہ بیانون اگوما وزر آمدی مرگرون یا تفشی نما دائی رازمائی مرگری دعوت کرے دارو دعوت چیا بیان لے یانا نوائی نظام سراؤس دی زدا فکرم چې زما د بیان کام وکړم او زما د بیان سیسه زاغه ته پرېږدم چې هغه بیان وکړي انشاءالله هغه بیان کوي چا چې دا ختم کړی چا یې ځای کې درس کړی څوک چې شروع شوي دي زما دعا ده چې الله یې ټول ورځ عزت ورکړي هغه مشران چې هغه وفات شوي دي اللہ دې هغه قبرونه بلول کی او الله یې مدیان کې استکی ورته مولا مجمشید سی بیان